أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. ننانی درس کی انشاءاللہ العزیز سورة بنی اسرائیل پارہ نمبر 15 رکو نمبر 10 آیات نمبر 85 یو آیات نے نو آغا ویلے کی گی. اس دی آیات کی چنے نو آغا حضور علیہ السلام نے در روح متعلق چنے نو آغا تپوس کڑشو. نو اللہ جل جلالہ ہوئے تو ورطاوہ ہے چی الروح من امر ربی چی روح دا زمان دا رب یو حکم دے وما اوتیتم من العلم الا قلیلا او تاسو نه در کړی شوی چې نه نو هغه د علم نه الا قلیلا مگر چې نو هغه لږ شانتي. د ټول نه وړاندنۍ خبره دا ځای لږ مشکل دی نو چې پوه پې شي. د ټولو نه وړاندنۍ خبره ده چې دا آیات مکی دی او که دا آیات چې نو هغه مدني دی. نو دې متعلق نو هغه دوه صحابه او روایتونه دي. یو روایت د حضرت عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ د دې د شان نزول متعلق دی او یو روایت نو د حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنہ دی. بیا تفسیر مظهری والا نو قاضی ثناء الله پانفتی رحمه الله نو هغه د حضرت عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ نو هغه روایت له ترجیح ورکړل چې مدنی آیات دی او باقی حضرات مفسرین چنے نو آغا توجہ ورکڑل چنے نو دا حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ چنے نو آغا روایت لم آغوی سنگ چی دا نور صورت مکی دے دا غشانتی دا آیات هم مکی دے. اس دا دی متعلق چنے نو آغا دو واقعی بھی. نو حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی چی ورز مونگا مدینہ منورہ کی زو نبی علیہ السلام روان ونو. نبی علیہ السلام سره پلاس کې نو هغه د کجوري یو څنګه و او بیا حضور علیہ السلام حالت ټیک ولګو کېناستو. نو د يهودو یو ډل رااله او د حضور علیہ السلام نه پاپس کې لاول وی چې د نبی علیہ السلام نه د روح په باره کې تپوس کو. نو د نورو کسانو ورته چې تاسو د تپوس مکو یاسنه چې داسې خبره داسې حکم د تبیان کې بیا تاسو چې نو هغه بد ګڼئ مقصد هغه به حق او سچ بیا به ایمان نه راوړئ. بہرحال دیکھ یو کس رالو د حضور علیہ السلام نے تپوس کو. نبی علیہ السلام نے نو هغه لاټی ته هغه څنګه ته دې ډډه واله نو ما ته اندازه ولګېدله چې نبی علیہ السلام باندې چې نو هغه وحی راځي. نو نبی علیہ السلام باندې دا آیات نو هغه وحی رااله ويسألونک عن الروح قل الروح من امر ربی. نو ستانه دوی تپوس کوي د روح په باره کې نو تو ورته ووایه چې روح دا زما د رب دی نو هغه یو حکم دی. نو دې واقع متعلق او د دې روایت متعلق نو هغه دا بیا مدني شو. دویم نو د حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنهما نو هغه روایت دی. دای کې بیا دوه دي خدای یو تفصیلی روایت دی چې دغه ټولو ذکر کړی موږ به هم نو هغه ذکر کو. نو بائی کی نو آغا دادی چی مکہ مکرمی نو آغا مشرکانو دیوی چی مونگا حضور علیہ السلام زمونگ سر دا وقت نا پاتشوی صادق هم دے امین هم دے رشتینے هم دے مونگے پا ہر طریقی بانچے نو آغا تجربہ کری. خوص خود دے دیسی یو دین طرف تجنے نو آغا رابلل کے چی دا زمونگ دا سمجھ نا بالا تر دے. نو دیس چل بہوکو چی مونگ با دا مدینی چنے نو آغا یهودو تا یو وفد ولی گو داغوی نه به معلومات وکو چې دغه شاندا پیغمبر خبره کوي نو د دې متعلق تاسو مونږ ته وایي مونږ څنګه امتحان وکو. نو دی چې کله دغه شانتي وکړلو نو دی التی وفد ولی ګلو هغه وفد چې نو هغه کسان رالم داغوی تپوس وکړو. نو چې کله تپوس شو نو دغه تپوس نه ورستو دغه مکه مدینه چې نو هغه يهودو دوی ته درې خبرې وکړلې. یو خبره چې نو هغه د ویتاسو دا تپوسو کوي چې اصحاب کهف څوک ولو دغه ځوانان څوک ولو. دویم دا څوک ولو چې د هغه د مشرق نه واله تر مغربه پورې د ټولې دنیا چې نو سفر کړی. او دریم تپوس به د تاسو د روح متعلق وکړي چې روح دا څه شیز دی. نو که چېرته د حضور علیه السلام د دریو واړو چې نو هغه تاسو له تفصیلي جواب درکوم نو دا بیا پیغمبر نه دی.
او که چرته د دریو واړو نه خاموش شولو نو بیا هم پیغمبر نه دی. خو که د بعضی جواب درکو د بعضو نه خاموش شولو نو دا بیا حق او سچ پیغمبر دی. دوی چې کله راغلل حضور علیه الصلاة والسلام ته وویلو نو نبی علیه الصلاة والسلام ورته چې نو د نبی علیه الصلاة والسلام ورته زه به تاسو ته سبا چې نو هغه دا ووایم. نبی علیه الصلاة والسلام نه انشاءالله چې نو هغه ایر شولو. په زړه کې به ول د الله پیغمبر شان اوچت هو، په ژبه باندې چې نو هغه انشاءالله ونه وي. نو چې کله انشاءالله ونه وي نو څو ورځې چې نو هغه وحي بنده شوله. بعضې چې نو هغه 12 ورځې لیکلي، بعضې 15 ورځې چې نو هغه لیکلي ده، بعضې چې نو هغه 40 ورځې چې نو هغه لیکلي ده. اوس دغه ورځې چې نو هغه وحي منقطع شوله. نو چې کله وحي بنده شوله نو دوی به وی ګوره وی موږ ته خبره کړله اوس یې راته ونه وي. نبی علیه الصلاة والسلام باندې په دا خبره چې نو هغه ګرانه پرېوتله. نو اول الله جل جلاله چې نو هغه دغه مخکې آیات راځي هغه نازل کړلو ولا تقولن لشيء اني فاعل ذلك غدا الا ان يشاء الله. تو چې نو هغه یو کار کې یو خبره کې نو پای کې د سیمه چې زه به دا وکم مګر دا چې ان شاء الله چې الله اوغته نو زه به دا کار وکم. دغه نازل شو او بیا دغه سره دا آیات چې نو هغه نازل شو ويسألونك عن الروح قل الروح من امر ربي. نو د نازل شو دویم چې نو هغه د اصحاب کهف متعلق چې نو سورته کهف کې او د ذوالقرنین متعلق چې نو هغه سورته کهف کې دغه دوانه چې نو هغه تفصیلی واقع رالی. نو دې چې نو هغه ورته ویل شو. وز دلته د روح نه چې نو دویمه خبره د روح نه څه مراد دی. دلته الله وی ويسألونك عن الروح نو دی چې د روح متعلق تپوس کو نو د دې نه څه مراد دی. نو دې کې یو د مفسرین چې نو هغه دې چې د تل هغه چې دلته د روح نه مراد نو هغه قرآن پاک دی. ذکر د دې نه مخکې هم د قرآن ذکر ولو وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنین. او د دې نه وروسته هم چې نو هغه بیا د قرآن پاک چې نو هغه ذکر دی قل لئن اجتمعت الانس والجن على ان یأتوا بمثل هذا القرآن لا یأتون بمثله. نو وی دلته د روح نه مراد قرآن دی. دویم ډله چې نو هغه دې طرف ته تللی ده چې دلته د روح نه مراد روح حیواني چې نو هغه دې مراد دی. کم چې د انسان او حیواناتو کې جاندارو کې چې کم روح وي نو دغه نو هغه مراد دی. حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې د روح نه مراد نو هغه جبرئیل علیه السلام دی. اولنې سپاره سورة بقره کې چې نو هغه تیر شو ونزله به روح الامین. نو روح الامین روح منه د چې نو هغه قرآن پاک کې زی په زی د جبرئیل علیه السلام د پاره نو هغه د لفظ استعمال شوی دی. حضرت علی کرم الله وجهه چې نو هغه فرمایي چې د روح نه مراد دا یو فرشته ده انه ملک 70,000 دای د پاره چې دا یو فرشته ده له 70,000 وجهین چې داغه او یا زره چې نو هغه مخونه دي او په هر یو مخ کې چې نو هغه فی کل وجهین 70,000 لسان او په هر یو مخ کې چې نو هغه بیا او یا زره چې نو هغه جبې دي او هر یو جبه چې نو هغه په یو وخت نو هغه او یا لغت او یا خبر چې نو هغه کوي او دغه فرشته د خپل دغه کیفیت سره چې نو هغه د الله جل جلاله چې نو هغه تسبیح کوي نو هغه د روح نه مراد چې نو هغه د فرشته نه. بعض چې نو هغه ویلي چې دلته د روح نه مراد روح حیواني دی چې کم د انسان په وجود کې چې نو هغه کم روح وي نو دغه روح چې نو هغه د مراد دی د دې چې نو هغه د روح مراد دی. او بعضی بیا چې نو هغه ویلي چې دا روح دا یو فرشته ده چې دا په تمام فرشتو کې د ټولو نه لوی او د ټولو نه چې نو هغه افضل ده. نو د ټولو نه لوی او د ټولو نه غټه فرشته چې نو هغه دا روح چې نو دا غي نوم دی. دریمه خبره چې نو هغه دا ده چې د دې روح ماهیت څه دی، د دې حقیقت دا څه دی، د دې ماهیت چې نو هغه څه دی. نو وس روح نو دای کې نو هغه وایي چې دا روح یو قول چې نو هغه په کې د حضرات دا دی چې دا هو دمون دا روح چې نو هغه دا وینه ده یو قسم. الا ترى ان الانسان اذا مات لا يفوت منه شيء الا الدم. وځکه چې نو هغه باندې دلیل دا دی چې کله انسان مړ شي نو د ټول وجود په خپل اقی حالت باندې چې نو هغه وي، خو د انسان د وجود نه صرف یو شی چې نو هغه غیب کیږي او دا هغه ویني.
کله چې سړی مړ شي بني آدم مړ شي نو که تاسو خیال کړی نو د ده بیا نو هغه لږ وخت وروسته بیا خلک نو هغه د ده څه ځای اینه شي یا څه کې ځای کټ شي نو هغه اینه نه کوي نو چې کله اینه نه کوي د ده د وجود کې د مرګ سره صرف یو شی چې نو هغه بني آدم کېږي هغه ختمیږي اوره کېږي نو دغه کم شیز چې اوره کېږي نو دغه وینه ده نو د هغوی وایي دلته روح نه مراد چې نو هغه وینه ده بعض چې نو هغه ویلي چې دا روح چې نو هغه هو نفس الحیوان هغه دا د انسان چې دا کم حیوانات څومره هم جاندار دوی چې دا کم سا اخلي نو دغه ساعت چې نو هغه روح ویل کېږي دا غوی دلیل په دې دا دی انه یموت باحتباس النفس ځکه چې دا سړی چې نو هغه بني آدم جاندار دی مري چې نو هغه په سا بندېدلو باندې څوک چې په مرۍ زور کې پس خوله والا چې نو هغه لاس کې دی چې نو پوزه والا بند کی نو دا روح چې کله سا چې نو هغه دا بند شي نو دی مړ شي نو هغه وایي د دې نه مراد چې نو هغه دی بعضی وی چې نو هغه روح هو جسم لطیف یحیی به الانسان دا د انسان په وجود کې نو هغه یو باریک چې نو هغه جسم دی چې د هغې په وجه باندې انسان چې نو هغه د ژوندی وي جاندار پې ژوندی کله چې د ده نه دغه روح دغه جسم چې نو هغه د ده نه وځي نو بیا د دغې نه وروسته د انسان چې نو هغه ژوندی نشي پاتې کېدی دی چې نو هغه مړ شي بعضو چې نو هغوی ذکر کړی دا روح چې دی نو هو الارض دا یو عرض دی نو وی بهرحال روح چې نو هغه دغه ټول الله رب العزت چې نو هغوی ویسألونک عن الروح تو ورته ووایه چې قل الروح من امر ربي دا زما د الرب حکم دی اوس آیه چې نو هغه د دې روح علم چاته شته او که نشته نو دې کې بیا دوه ډلې دي یوه ډله چې نو هغه حضرات دا فرمایي چې د روح علم دا صرف او صرف یو د الله د ذات سره دی د الله د ذات نه ما سوا چې نو هغه د دې علم هیچا سره نشته نه د نبی سره دی او نه د فرشتې سره شته او نه د بل چا سره چې نو هغه شته ځکه الله وایي قل الروح من امر ربي وما اوتیتم من العلم الا قلیلا خو جمهور حضرات چې نو هغه دا فرمایي چې د روح علم دا الله خپل پیغمبر له هم ورکړو خو د دې تعلق داسې دی چې دا داسې مسله نه ده چې په هغې سره د دین اسلام یو حکم چې نو هغه معلق دی د هغې سره تړلی نه نو د دې په وجه باندې الله پیغمبر د دې علم چې نو هغه چاته نه دی ښولی بس د انسان دپاره چې کم ضرورت او عقیدت ویلي چې دا د الله د طرف نه یو حکم دی ستا ایمان او عقیده به دی چې بس د خدای حکم د خدای امر دی تو په دغه باندې ایمان ساتي په دې کې به نور باس مباحثه چې نو هغه نه کی علامه قرطبي رحمه الله د دین چې نو هغه دا مسله او علامه بغوی رحمت الله علیه چې نو هغه راو باسنه هغه د دین معلومه دا شوله چې د هر سوال جواب ورکول دا لازم نه دی بعض سوال چې نو هغه کچرته هغه مفید وي دا هغه سوال چې نو هغه جواب ورکړی شي او کچرته یو سوال چې نو هغه مفید نه وي نو بیا دغه سوال جواب ورکول یا د سوال کې د هر جز جواب چې نو هغه ورکول دا لازم نه ځکه الله رب العزت هم د هغه تفصیل دته اون نه بلکې صرف دا وی قل الروح من امر ربي وما اوتيتم من العلم الا قليلا تاسو ته چې کوم علم درکړی شوی دی نو دا لږ دی وس علم نو د حضور علیه الصلاۃ والسلام علم خو ډیر لوی وو او الله رب العزت وی وما اوتیتم من العلم الا قلیلا تاسو ته چې کوم علم درکړی شوی دی نو دا لږ دی نو د دې کې یو جواب دا دی چې ما اوتیتم کې اشاره چې نو هغه د مدینه یهودو ده چې تاسو په تورات کې د روح مبارک چې تاسو ته کم معلومات او دا حاصلو دا خو ډیر کم دی الله رب العزت چې نو هغې نه ډیر علم مال را کړی دی او دویم چې نو هغه جواب دا دی چې دا علم حضرات لیکلي دا د امور اضافیو نه دی نو چې کله دا د امور اضافیو نه دی نو د دې چې کله نو هغه الله ته نسبت وشي نو که د کل کائنات دا علم راغونډ کړی شي دا د الله د علم په باره کې چې نو هغه قلیل دی او چې کله حضور ته نسبت وشي نو د عوام د عام د امت علم دا د حضور د علم په باره کې چې نو هغه بیا ډیر لږ چې نو هغه قلیل دی نو دا د امور اضافیو نه دی نو ځکه الله وی ما اوتیت من العلم الا قلیلا الله دې په موږ ته صحیح پوهه نصیب کړي
ويسألونك او دوی تپوس کوي لتانا ان الروح د روح په باره کې قل نو تو ورته ووایه پیغمبره الروح چې روح من امر ربي زما د رب حکم دی وما اوتیتم او نه دی درکړی شوی تاسو ته من العلم له علم نه الا قلیلا مگر لږ شان